السلام علیکم پښتنو. دې وخت کې بنیر ډېر زیات مسلو سره مخامخ دی. یو طرف ته روډونه تباشي دي، نو د ګاړو اندورف چې دی هغه بالکل خراب دی، او یو طرف ته چې کوم تنظیمونه دي هغه امداد وړي، خپل پوره کوشش کوي. خو هغو ته مشکلات دا دي چې کوم عام خلک دی یا ویډیوز دپاره هلته ځي، پکچر دپاره ځي او د خلکو سره امداد نه کوي، صرف خپل ویډیوګانې جوړوي. نو هغوی ته ریکویسټ دی چې بنیر ته دې روز کې مه ځئ، ځکه چې ستاسو د لاسه چې کوم امداد خلک راځي هغوی ته هم مسلې دي، کوم چې هلته زخمیان دي هغه هسپتال ته وړي هغې ته هم مسلې دي، کوم چې هلته ټرانسپورټ سهولت دی هغه ټوټل بلاک کېږي د ټرافیک د وجې. نو غیر ضروري سفر چې دی هغه تاسو بنیر ته مه کوئ.